نو در رحمان بابا فرمایي وي که په عمر مړېدل غواړې دا نشته، که په عمر مړېدل غواړې دا نشته، او یا د مرګه خلاصېدل غواړې دا هم نشته، او د اوربشو نه غنم نه پیدا کېږي چې ازغي کرې او ګل غواړې دا هم نشته، او د پولي سرات په نرۍ لاره د منزل دی په هوا که تېرېدل غواړې دا هم نشته. نو د نیکو بدو تلل به په انصاف وي، که درانه درانه تلل غواړې دا هم نشته. نو رب رحیم دی خو زموږ عمل به ګوري، که په سوال جنت ته تلل غواړې دا هم نشته. نو ته دې هم تیاری وکړه مسلمانه، همیشه که اوسېدل غواړې دا هم نشته. مرسلان پیغمبران مرګي خاموش کړل، په چلول سره که تلل غواړې دا هم نشته، او د طاقتور مرګي خلاصې نشته. رحمانه واپسۍ کې که را تلل غواړې دا هم نشته. او خدای خبر چې د دین کار کې ولې لټې، په تنه باندې د اوښ په شانتې غټې، په قیام او په رکو باندې پوه نه شوې، په منځ کې د خوږېږي د ملا پټې، او د دنیا د پاره ښه تعلیم افتۍ لکه